د مرزا غلام محمد زوی دی بشیر الدین محمود احمد هغه یو تفسیر لیکلی دی تفسیر صغیر او په هغه تفسیر صغیر کې چې هغه کوم بکواسات کړي او هغه کې چې د آیاتونو د نبی علیه السلام راغشتي او په مرزا خپل پلار دروغجن نبی باندې پټ کړي او هغه کې د قرآن مقاصد غلط تغییر محرف شده او تحریف شده تفسیر دے اغا تفسیر دی مبارک ثانی دی معشومانو لبتیس یا 30 کسانو دے ورنہ ورکاو پینام کی ناس تو خلقو لے ورکاو او بیرونی دنیا تے قادیانیان و مختلف خلقو لے لے گو و 2022 کی پدبانی زمان ددغ علاقی عالمی مجلس جلسی تردے اغا پی فائیار ددغ آدینیم سود تحفظ قرآن بورڈ دا قوانین ہوتے ہیں اور آگا آڈینی سن کی دا خبر ہمشتا 295 و 298 سی اور 298 و 295 اے بی پدی کی داری چی و سرے دا رسول اللہ کو استاخیو کی نو دے وطولو برقیدی کی یا مپانسی کی اور کدا قرآن کریم تحریفو کی نو بیا ممدل اسوار لسکال سزا ورکولیش دتا سکاروں کے چکلے دا قرآن کریم دا محرف شدہ تفسیر دا غلط تفسیر دے دے لکارو لور کنو دغا علاقی مسلمانوں کا ایف آئی آر 2023 جنوری کی لاسری پولیس سنیو پدغ ایف آئی آر باندے قادیانیان عباس اللہ مارے بندتے پاکتانا بانے مارلل خو بیا هم دے پولیس نیولو و 2024 چی پرورے دا دے الیکشن نا 2 رضی مخی دا موجودہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ دو رکنی بینچو دسر یوبل مرگر و قاضی جسٹس ہلالی مسرت ہلالی دی دعا چکل ندی سری خلاف مقدمت در سوال سیشن ندر خلاف فیصلہ ہو دا ہائی کورٹ کے اپیلو کا آغی والا مسترد دا سپریم کورٹ کے اپیلو کو اپیلو والا آغی منظور کو دے رہا استا پا وطن کی چی قانون موجودی چی اسرے پا غلط قرآن شریف نہ شائع کری دا شائع کرے دے خلق لے ور کرے دے دا سرے مجرم دے کرے دے تاس را دلو ایلے کہ یخنی دا کو لکھے دے سر دے کرنے دے بل دے پا آئین کے کافر لکلی شوئے دے زانتا کافر نوئی دے اسم ویزا احمدی مسلم اسم زانتا مسلمان نسبت کی حالان کی دے مسلمان نہ دے دے مجرم دے آئینی پاکستان نمینی بیا دی قاضی سے دی آزاد کرے دینی اور بدرے خبری کری یو دا چی دا آئین دا خبیص کی نکلی شوی دیوی چی ہر چاہتا دا خپل دین اشاعت اور دا تبلیغ اجازت دے نو قدم خپل دین تبلیغ کنوالے نو تاسو میں پخترہ کو عیسائیت دین دے یہودیت دین دے اسلام دین دے اور قادیانیت دین دے دا دین دے دا سا دین دے دا دین دا ترویج اجازت پئی اور دا سادین دا ترویج اجازت پاکستان کی نشتا ہے آہو دین دے قاضی سے دا کم دین دے دا کم کتاب پتہ نازل دے دا کم اسوانی کتاب دے نبی پیغمبر سوکو قدم ارزادہ پیغمبر ہوئے نبی آخستا ایمان نشتا کافر تا چی کافر نو ادام کافری متکلم اسلام شاہ مرشاہ کشمیری رحم اللہ اکفار الملحدین کی ہوئی اس دا سڑے ویل ویدتا اجازت دے دی نیو خدا دین دے چی سڑے اور ترویجو کی بلد بے خبردار دا دین دا تبلیغ اجازت شتا خو آگا چاہتا چی غیر مسلم اقلیت زان گنی او اقلیت وی دا دی ضابطینا مرزا غلام محمد او دا اغا مرزایان قادرن مستثنا دی دا 1984 او دا مختلف آڈینین سو بنیاد باندے اغوی دا خپل دین ترویج نشی کولے